अरे बिल्कुल बस मुंदी वीडियो बानी गुरु दा अलग तो सर डिल जाते कि कला पयौ सीट पार ली कला पयौ सीट दे आउट हां अब एक में टच नहीं हो आउट वाली दा सुन पैरान दे दरू लिया गाने खुदा नदा खुदा दियारा फाइनल बसन गए ओ वो बहु जाय कना दवा गाने कवर बस चितो से फायरन तो जो यार بارانو نشتا بارانو او بارانو نشتا بارانو بڑا کیا پتہ نہیں لگی یار باران دلتا اور دلتا بس اس پتہ موسم پتہ نہیں لگی دلتا ہاں بس بچ بس انڈیا میچ باران چیا پین پارے لگا درسم رہا کا تگیرا سکر او نا نو دا تاسو سکو یارا کله میچ بیلے کله دته کله سکو یو کله سکو یارا دا دا رضوان دا س ری رضوان دا س کای بابر دا س کای مرا پرې د نور خبرې کوا دا توه چې څنګه میچ کوو آو مې تو سکره کې وایې ټیم وسره کې ټیم سیم شاټ ټیم وسره پکس کې یارا میچ پا بڑا گیا کو دا بازار دکان کې را تاریخ را تخایا او باران باندې نظر ولما غ موټام پر درولم میچ کې نکړو او سره ټگی کړو او ستا سره ټگی کړو نو زم سره رہنا کوي هغه نه منه هغه خو ستا سره ټگی کړو زما سره دعا زما زما سره دعا هم پایران دی یو یو سجاد دی یو مشتاق سی دی پایران دی راسا یو پایران کتا یو بزما خاجی لگیا موبایل کتا کلا پایران بدل او ولی سی او سنگه او ور کور او بمنه خا او انور پلیران سی شو اری ساری سی حارث روپ رام خام حارث روپ نواز پختو ہے ریشی کنے او سیدا نواز پختو ہے آپ کا نوال ہے سیم کو ہے سب بس سیر اب ترا سے میلا سے تم رہو کرو بس دگا زمنگ پوری نہیں ویڈیو بوری کنا ویڈیو